ما د ورندار د بنګړو شور وجلې. ما د ورندار د بنګړو شور وجلې. ما د ورندار د بنګړو شور وجلې، جیداد ورک شما پیرور وجلې. بیا ووایه یاره، دا بیا ووایه. ما د ورندار د بنګړو شور وجلې، جیداد دې ورک شي ما خپل جیداد ورک شما پیرور وجلې. او ځان ته پښتون وایم شرم راځي. ځان ته پښتون وایم شرم راځي. ځان ته پښتون وایم شرم راځي، چې د ټوپک اور مې په خور وجلې. بیا ووایه یاره دا شعر مننه. ډېر ښه شعر دی یاره. ما د ورندار د بنګړو شور وجلې، جیداد ورک شما پیرور وجلې. ځان ته پښتون وایم شرم راځي، چې د ټوپک اور مې په خور وجلې. څو شعرونه د غزل درمان صاحب چې ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي، سپرلي هم زما د یار خپو پسې ګرځي. واه څه ښه رومان دی. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي، سپرلي هم زما د یار خپو پسې ګرځي. د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي، یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي. ښه شعر دی یاره، بیا یې ووایه، ډېر زبردست. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي، سپرلي هم زما د یار خپو پسې ګرځي. د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي، یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي. د مکه کې یې تنه دوه ځایه شوې، یوه پیغله د پلار خپو پسې ګرځي. زبردست یاره، څومره درد دی پکې. د مکه کې یې تنه دوه ځایه شوې، یوه پیغله د پلار خپو پسې ګرځي. یو سړي ته مې له زړه نه دعا کړې، مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي. ښه شعر دی یاره. یو سړي ته مې له زړه نه دعا کړې، مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي. د قرضونو پیمانه یې پوره شوې، څوک عجز د دوکاندار خپو پسې ګرځي. او څو شعرونه نور چې ارشاد یاره. دومره خفه یم چې زما سره لفظونه نشته. دومره خفه یم چې زما سره لفظونه نشته. دومره خفه یم چې زما سره لفظونه نشته. په بنګړو څوک هم د خویندو مې لاسونه نشته. یاره زبردست یاره. بې وسي ورکه شه، واړه په داسې حال وده کم. زه ورته وایم په ښار کې دوکانونه نشته. بې وسي ورکه شه، واړه په داسې حال وده کم. زه ورته وایم په ښار کې دوکانونه نشته. خدایه قربان د شمداره له رښتیا که که نه، خوب مې لیده چې د بمونو اوازونه نشته. ډېر ښه دی. خدایه قربان د شمداره له رښتیا که که نه، خوب مې لیدلی دی. خوب مې لیده چې د بمونو اوازونه نشته. او څو شعرونه نور درمان صاحب چې عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي. عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي. عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي، خو چې راویښ شوم نو خوا کې مې یاران وده دي. عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي، خو چې راویښ شوم نو خوا کې مې یاران وده دي. د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړئ چې ډزې دې نه کوي زانګو کې ماشومان وځي. د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړئ چې ډزې دې نه کوي زانګو کې ماشومان وځي. بیا ووایه دا شعر یاره. د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړئ چې ډزې دې نه کوي زانګو کې ماشومان وځي. خدای راویښې کې، خو ما ورته ټیټ سترګې مه کې. خدای راویښې کړې، خو ما ورته ټیټ سترګې مه کې. زما د قام بچي د امن په ارمان وځي. خدای راویښې کې، خو ما ورته ټیټ سترګې مه کې. زما د قام بچي د امن په ارمان وځي. سپکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو. سپکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو. سپکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو، پیغلې به ولې څوکۍ نه کوي ځوانان وځي. ډېر ښه دی یاره. باران وریږي، ډېر ښه شعر دی. له جونګړې نه مو نه شړي، زما بچیه چغې مه وهه خانان وځي. باران وریږي، له جونګړې نه مو نه شړي، زما بچیه چغې مه وهه خانان وده دي. او د بل غزل څو شعرونه درمان صاحب چې نه د هغه چې نه د هغه دی او نه ستا لاس دی. چې نه د هغه دی او نه ستا لاس دی. د پښتنو په بربادۍ کې بیا د چا لاس دی.